زبا قاعده دا پروګرام مزید مخ کې بوتلل غواړم د بیان د پاره د مختصر بیان د پاره د خیبر علاقې یو نامور عالم دین فصیح اللسان بلیغ الکلام چې د خدمات الحمدلله د شان پټ ندي د مزرنه علاقې دو مدارس د دوی په سرپرستی کې دي داغه نه علاوه حبیبیه مدرسه کې ام العلوم شکومه مدرسه د مونږ ټول علما کرام داغه نه تلیو مخکې رسیدلی الحمدلله هغه کې فرست ټایم کلاسونه اخلي زما مراد داغه نه حضرت علامه مولانا محب الله جنیدی صاحب ته بلنه ورکوم چې هغه راشي مونږ او تاسو تشي جولې د ملغلرو نه ډکی کیږي الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى وتبارك في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما فشاكو بمنا باند درود شريف تلاوتكم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين منصرا تشریف فرما پسٹیج باندے مفتیان صاحبان علماء کرام دلرینا راغل مشانو کشانو امزولو اللہ جل جلالہ دمونگ اتاسو دغناستا پخپلوی دربار کی قبول و منظور کی محترمو تاستا پتو چپکوم محفل کے مونگ اتاسو سریو زیشویو دغه محفل نسبت د عقاید و جهان د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ولادت با سعادت سره دی محترمو د کوم یو شی نسبت چې د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره راغلی دی هغه بیا ډیر اوچت ګرځېدلی دی اغیل الله تبارک و تعالی ډیر اوچت شان ور کړي نو دغه محفل نسبتم د نبی علیه الصلاۃ والسلام د ولادت سره دی سبحان الله په دغه محفل کې مونږ او تاسو بار ناستا په ادب او احترام باندې پکار دو چې زه ته د ادب او د احترام نه کار واخلو محترم کو وګورو ما یو آیات مبارک په خطبه کې تلاوت کړو اللہ جل جلالہ فرمائی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تا قل اے پیغمبر علیہ السلام دغه خلق ته فرمایا ان کنتم تحبون الله کچیرته تاسو د الله سره محبت ساتو غواړو چې زه د الله سره محبت وساتم فتبعونی نبی علیہ السلام طرف فرمائی چې دغه خلق ته فرمایا فتبعونی تاسو د ما تابعداري وکړو يحببكم الله الله جل جلاله به تاسو سره محبت وساتي سبحان الله نو محترمو زموږ او تاسو چې اټولیو دا د پیغمبر علی السلام سره د مینې یو اظهار دی د مینې یو پیرزوینه ده چې موږ او تاسو دلته د محفل ته راټول شوي یو که وګورو صحابه د پیغمبر علی السلام سره مینه کړې محبت ور سره کړي صحابه نه کوم غټ خلق جوړ شوی دي په مختص مکه باندې د دوی نه اوچت خلق بل نشته دی هغه څلا د پیغمبر علی صلوات و سلام سره شانه بشانه ولاړو کاغه د جنگ مکوا کاغه د جهاد مکوا
کاغه د خدمت مکوا کاغه د دین اسلام د سربلندۍ مکوا په هر موقع باندې پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم سره موجود په دغه وجه باندې رب ته قران پاک څه فرمایي رضی الله عنهم ورضوا عن اے صحابه ز تاسو ناراضیم او تاسو زمان راضی شو دا رب ته فرمایي او په کومه خبره باندې په دا خبره باندې چې د خپل پیغمبر د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مینه او محبت ساتلو سبحان الله محترمو اخر کې یو روایت تاسو ته بیانوم چې کوم صحابه مینه کړې د پیغمبر علی السلام سره هغه ته کوم مقام ملاو دی هغه ته کومه درجه ملاويږي په صحابه کې ډیر اوچت صحابه تیر شوي دي ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته وګورو کله نور خلفاو ته وګورو خودغه نام لاندې او صحابي چې هغه ته حضرت حنزله رضی الله تعالی عنہ حضرت حنزله رضی الله تعالی عنہ واده وکړو چې واده وکړو په اندغه شپه باندې سبالا جهاد له صحابه روانيږي پیغمبر علی السلام روانيږي صحابه ته اعلان کی اے صحابه جهاد لپاره تیاری وکړو چې سبب درمو جهاد لپاره حنزله رضی الله تعالی عنہ چونکی اولنې شپه د واده تیر کړه سبالا د غسل ادا کېدو هغه چانس ورته ملاو نشو د سوچ وکړو چې پیغمبر علی السلام سره د صحابه با د کفار سره جنگیږي به جنگ به شروعي جهاد به شروعي او زب په خپل کور کې یخ کړ ناستم دا خبره مناسب و نه ګڼله دایم راووتو صحابه سره یو ځای شو چې کله جنگ ختم شو پیغمبر علی السلام صحابه ته فرمایي اے صحابه حضرت حنزله رضی الله تعالی عنہ وګورو زکه چې هغه په زخمیانو صحابه کې نشتا هغه شهدا او صحابه کې نشته هغه کوم طرف ته لاړو محترمو چې څو د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره پس چا باندې مینا ساتي محبت ور سره ساتي حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم په مینا کې خپل ځان قربان کړو صحابه کې نشتا شهدا کې نشتا زخمیانو کې نشتا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې اسمانو په طرف باندې وکتل الله تبارک وتعالى حنزله رضی الله تعالی عنہ له فرشتو په لاسونو باندې غسل ونصیب سبحان الله سبحان الله دا په کومه خبره باندې دا خبره باندې چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مینا کې خپل ځان قربان کړو خپل هر یو شی شاته واچلو خپل بیبي شاته کړه خپل کور والا خاندان هر څه شاته کړل د پیغمبر علی السلام په مینا کې خپل ځان قربان کړو ربم بیا ولکم عزت ورکړي رب له دغه عزت ورکړو چې الله تبارک وتعالى جنتی او بو باندې او د فرشتو په لاسونو باندې ویل غسل نصیب سبحان الله محترم حاضرینو موږ تاسو سلام پکار دی د پیغمبر علی السلام په مینا کې خپل ځانون موږ له پکار دی چې موږ مینا ور سره وساتو محبت ور سره وساتو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام باندې ډیر درود شریف وایو بل د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم د بیا د بین ځان وساتو او داسې محفلونو کا وګورو د قران پاک نه شروعات کیږي اوندا غرنګي نتوانی پکې کیږي اوندا غرنګي حدیث او قران پاک پکې بیانېږي نو داسې د شریعت نه خلاف کار په داسې محفلو کې نشته دی او موږ تاسو لا پکار دی چې دغه محفلونو ته خپل ځانونه ان حاضرو د ډیر د واقعونه د پیغمبر علی السلام د سیرت او صورت نه خبرېګو الله جل جلاله د موږ تاسو د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره مینه محبت نصیب کی زه په دغه خبر باندې اکتفا کول غواړم واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین ماشاءالله جزاک الله سبحان الله